دا هغه کلبز دي چې په استرالیا نه یې پړکې ور باندې واړولي. دا بولو ګوره داسې لګیا دي اروپا چای یاره څه ورانی والا انور دي څکه انور سامان دي څکه او ګورباز دا د راشد دی بیا آر کے 19 آر کے یو آر کے بی ال تنور ام دی سامان ډیر زیات ور کړی دی بلل واو ا سامان لګو خیا افغانستان چیز مین